السلام علیکم وایس اف کوټلی کلان اجیت خون دی پروگرام موږ به چا کرته راوت یو الکوا ابی دلی صاحب دی او محمد علی صاحب دی او بس اچونه غوې ودا دوره مو ولګولله ای ګورګورو بوختا دا ګورګورې وکړکړنی مو ته وشي یو رشه وګور رشه لا دو اینی دو کرکړنی دی هغه پوسټ راټ غار غره کی چی کیږي وینه به کنا لری ډا خارا خوشی او دو ګورګورا دا نو دو بو تو سیتا زو سوشه مو درا او ګورې ګورګوري مشتا او کرکړنی مشتا خوشی او پری دی ګسو کر سی ور شو کوي او ابي دلی او محمد علي ډیر لري زه تر واستلې یو خوشی ډیر خوان دی وګورې ها او دینی سلامونه ټولو ته او کوم کتون کی دی مینا و زم چې دوی ګنټي مزال بو دی کړه نور سومه پوتې دی حالا کا نور زد گل دی دا ټول د تنوس دی نور زد گل بس پتو چې درته وی شو کنه پوښ وی تو را تو شو کنه پوښ وی او نبی اسلام د تنوس ته نور زد گل اورو را بس دو راوډیوم وګرځې دو سبینی راوت یو دوی ګنټي مزال مو کو چې تلری لری وګرځې دو او بس دوای دی الک پړه کې سقواشی رغلی وا وسیم خان ته سلام کین ورځ او دو چې رسه چې صبح پر دو بر بینګم اچونک اچونک الک ته غوته دم رکسون کین اوس دو ټول ته سلامونه اجیت خان دې ته نوستی او شفیق دې ته نوست شفیق خان وسیم او دایني باید دا هغه روان کړه دې دو موټر خوش وی لوکس اوډیو که صورت یې آی دا ګورګوري مې وته وشي کنا مې کا څوک ټکرې چې هغه زه ته وره سو پوښ ولې صحیح خو مخ کې خوستا خوستا نزورې دي نزورې دي پوښ ولې تاسو مې سره اوسې چې بده د نور هم شي یو چې ته به علامه خادو آباد لره پوښ ولې په دا وګونو کې مې یاد لرې مخ کې بده د نور هم نزورې شي صحیح دینی ما دا جنگل باندې کې ده خیر اسه ان شاء الله سترګا پسترګا او شیر او شیر با باندې کوا خزه بس ان شاء الله تر مشو ما پوری بده ویډیو ګونی وی دو تو ګر عزیز صاحب مينم نه سسلی کی دیتا نو مې دلی سیف ته مونډې دې دو سلام دا ها وسیم ساوت افریقی نه تو ته صحیح نه غوړي ها السلام علیکم د ساوت افریقی کې دی کنه او بس الله تعالی دې دغه کې خوشاله ستا او چې په کوم ځای کې به سفر وي الله تعالی مو خوشاله ستا کنه مونن موږ چکر تر اوتې دو ملګری نندري کسو نیو کنا اچونک کولی کی جوړا شه اور اکس وچ دی وچ دی او مالا ودو مې چې پوسا اور وزا خا کاشیب خان خټک د دلی کی چې زلوزه کی روانه کس هر دغه صاحب لجب ته خو شو راځي چې میرا دی امریکي شیخانو یې کلی سره شیخانو کلی دا کرکړی شه نن موږ په کې صاحب دا او دا خپل مېری دی کنا میرا دا وسره او خوش وی صحیح نو بس ګرځو را ګرځو سبو ته نو کړهار باندې پیو درې کا ولا موسو پریدا خوشولی وو په خپل راوالي خوشولی شتا نه صحیح صحیح نه کرم محمد دی او ته نه خوشولی نه شتا او که پس پټو کې ژوند زیره وې چې پینځه می جاما کې ولاس می جاما کې کنا وسیم خان بختینا ها هغه ته مو دو سلام کوي بابا او کشیب خان در په خټک سلام او نو بس دا ان شاء الله هر سړی کې ډیپریس ګرځي دل له ګورې کنا صحیح وو زګه چې پیسې شو سړيري نور زدګل ترور زوی ته به مسی یې بس هغه ته مو دو سلام دی کنه ها هغه ته ویجه به درته ویجو په تاسو په لیس بری ها ان شاء الله کومه وخت دی صحیح او بس ګرځو را ګرځو سب کوګې مو چیل اوټ او چیل اوټ کنه او نو اډیر خلګي چې مزي مو کې نو مزي مو دوه کې ډیر مو نه غټي کنه صحیح ها اجیت خان یې چې کنه ابي دلی ته سپیشل سلام او چا چې ډیر غټلی دی لګنه الله ته دوه اجیت خان سلام وعلیکم السلام مې مو تر په ټول دوه سره چې سودي کوي او رضا خان چې دوس هغه رضا خان دی بختي ولدې او نه نو هغه مو ته می چېلو او خوریا بازار سره وتی او رضا خان بس دې نه ګرځو را ګرځو صحیح خوش وي ځکه چې ډوم مو ډیر تو تیر کو د کلی په مو ډیر واقع او تیر وي کنه صحیح سمو کوي نه شو نو ځون ته لږ نه انجوي کوو ځون ته اسي ډیپریشن وي کوو دی او بس اوس لږ نه دې ډیپریس مو کام شي کنه صحیح سمو کوي نه شلولو محمد آیات امجد علی جاوید اقبال دا ټول کسون دی ګوري ها
آمين. نذیر خان الیاس محمد خان خان دو کوم زی دے خان خان یی جی دو کوم زی دے دو ای وکینگ سری ودی لز برے پ مانس کی زی دے کنا او اجیت خان دران یو خیر اسا او نو یغی پ اجیت خان د بس هغه مانس دے هغه بلے نو یغی پ مانس کی دے خوش وی اچی شا خان یی یی چی یو کے نہ بار او زن او چیل اوڈ بری وشی او بری منا ما یو کے کے ان سائیڈ شا خان سوت دے فاروق ہاں شاہ خان مر مر دو دے صحیح دے فاروقا اے بابو تویں خود سو گرزی دے چ سو نہ گرزی پکوٹو کی نوست صحیح انگلینی نہ دے لیجلے ہو خاطر چ غرور دے تو شے کاشیب خان خٹک چکم نے آئے ای جی بہرین نہ بہرین نہ دے عرب و عرب و آغا چی دے او آغا تا مدو سلام کو گرے ہاں ساجد خان واچنگ حضرت علی فضل دردا پزلے درد یہی ہے جی کہ السلام علیکم چلتے جاؤ اور وزن بھی کم کرو بڑا وزن مچے تا کمی جی پی مندرے ہاں اخا لگے جی پاکستان کی سرگلی بھی کرا دراز نو چوس خرو نو چر کئی نو کو بھی خرو نو خبر کو اے بی ملنگ ازیر خٹک ازیر خٹک خان خان او ایم ابتاب خان از واچنگ او بس مجھے طرف ٹول تے دو سلام او قصد سے نہ سچ رہا خبر تا کئی خبر مد علی دا رولو مد علی دا محمد علی ہاں محمد علی کلے ڈلو والا محمد علی پتہ نہیں جتنا بولے محمد انور گڑخیل وی انور او آو ماخا کی اجمیر گل السلام علیکم ڈیر خا اب ملیشیا نا بھی کنا او ملیشیا نا او دم جس خط سے دے کنا او ایمن خان او انور دا تفی محمد انور گڑخیلی او بس انورم سے مجھے زوڑ مل کرے دے صحیح تلا کلے یوں نو دسے ازوڑو وقت نہ مورے او چی کنا ہاں خوش وی او بس ورکینو ٹول ورکیو گا چتا مڑے وشو پاگی کی مووی نو صحیح ہویا وہ دو بھی خوش بھی او نور ٹول ای امریکی پہنچ گی پیڑی ہے ہاں یا غید اپنو سے گیجی کو نور سے پوئی جائے گا سلیم خان از واچنگ وعلیکم السلام آگو تو مسلم کو آگا نا انشاءاللہ یو بل ٹرپ جڑا ہوں کہ بے پاکی سب سے کڈیر میں خستر کچھ بھول گو کلج میں نوڑی کے بھول گو آغا یہی انور یہی گنا ہے جی کہ بالکل لپتہ شوی بیخی دی پتہ نہ لگی دوس دس سولا چی خیر از زب لپتہ اومزا ہاں او دزا کدا سولا تر نج دو جابی دلی جی دوڑ انور تے تو سم میسج دے روشا نا انور سلام کو ہاں انور ایو زی مچار تر تگر تو مول خلق رتی جی مزید ہی وتی او پالم روک کی زوما صحیح پاگا دیکھ ری بنون رہو جی نا انزوم پا مو لگی اے تو سی خبر ہے نا آغا چی کمو خبر تو تو وہ سوکا لا اڈیر اشا خبر ہے تو کا آئی جی نمبر دے رو کا کنا نمبر بزو درو شڑم بودا اگ نواز خٹک سلام کی فضل ادی واچنگ بیراوز چی کل کو آغا حکم بیراوز نو انور تو گورے زوین ما روزانہ مسخیدان واکنگ کی ای بوش ول لے او فضل نمبر روک کیم کنا خوش بھی خزادہ تے اور شی گورے شپ پدولت بجیر تمائے چی نسو اور اڈر پکی دی چیز پی دولت بجیر دی چیز زنس ہو انور دبر اون کو گنا پوش ول لے ہاں اسی بیٹھو کن ڈریرا اے دس رکھو می سپائی صاحب گا پوم لگیو ہاں چکل ہے اے زت پرو کن جڑو ما او نہ نہ بگوڑی دی نہ ویو 50 کسان 50 کسان دی سو پر گوری ابھی دلی تس ہر سا دوس دسی روان چ مصطفی تا رش نو او بس راو تو ابھی دلی چ پوسا رجی سو رجی سو بس سو مے بھائی تو اے تو اگا مجھے نہ شو ور سے وے کنا نو انشاءاللہ بس خدا مجھے خیر اس اللہ حافظ او بل تی دغه سی اورون سو تو کنا
دو ګورې اسمرې دی صحیح پښې په دې باندې دی وی رواني دی دا یو ډېر ښه دی بس دم راغه دی پر ډېر دی ان شاء الله مخکې وو د نظرې شي یو خاځه کوم دی مشبشینی منظر بس هغه سره ته چې وو خېزو کنه ان شاء الله صحیح شو ازا په مخه مشره ده